السلام علیکم پخیر اغلی هر کله را شیخ په ټولو مینه وال خپل ټولو دوستانو ته زړه کوم زړه تل نه بم ډیر ډیر هر کله ما ته وی شیخ احمد شیر تاسو ګورئ دی ټایم کې پروگرام د کشمیر پخله او زمونږ مرسی عالم ډیفینیټلی کشمیر کوکینګ اویل او بنسپتی جوړون کې زمونږ مرسی عالم دی او د غوی وینا دادا چې کتا سو خپل خوراکونه خمزیدار خو صحتمن چې دینو جوړول غواړي نو کشمیر کوکینګ اویل کاغا کینولا چې کم اویل دی یا بیا د دوی پریمیم ګولډ کوالټی چې کم اویل دا اغا تاسو په دواړو کې چې کوم استعمالول غواړئ تاسو صحت لپاره بهترین دي کولیسترول نه ځا بالکل خالی او د هغه سره سره وټامن اے او ډی نه چینه نو اغا بھرپور دي او د دوی چې څنګه وینا ده واقعي ده په دې کې څه شک نشته دي چې ام اغا سي مزیدار او مغه سي خچ دي نو اغا دي خازه جوړو ما نن چې کوم زمونږ پښتانه اکثر لکه زه دا خبره کوم کنه ځکه چې په نوخار کې پیښور کې اکثر چنې مونږ ډېر زیاتې په ناشته کې چنې نوغه خورو خو هغه چنې بالکل ساده ای فرای چنې چې کمی لکه دلته کې پینډې کې کمی ملاویږي یا لاهور کې چې کم لاهوري چنې چې دینو هغه ای هغه لګونه مختلف چې دینو هغه ای په کې خې مسالې لګې استعمال شي وي او خې طریقې سره هغه فرای شي وي مسالې چې دینو هغه په دې کې اچي دل شي وي او ښه مزیدار خوند چې دینو هغه د دې نو د دې لپاره ما ته چې نو پیاز پکار دی پیاز وزن مخکې لګونه سور کما او سر کولو نه پس چې دا به کشمیر چې کومه پریمیم ګولډ کوالټی چې نو هغه استعمال او هغه کې به واچو ما وغه نه پس په بیا سکوم هغه نه پس په ډیفینیټلی چې دی بیا با د کې نور مثالې از شاملو ما او سره ور سره چې دی دا خو تیل لکه تیلو کې ما ټول نمک کې چې نو هغه پیاز واچولو چې پیاز لګونی سور شي وګه چې نو هغه بس په دې کې لګونی شاملو ما مسالو کې سور مرچ کې دنیا پاوډر ګرم مساله ثابتا او دغه سره سره ثابت تور مرچ نه هغه پکې شاملو بیا دغه نه پس پدې کې چې دې لګون دي اوګه چې نه هغه خو به یقینا شاملېږي نو هغه هم پدې کې شاملې ګو فرای چنه یا هغه دې کې کتا سره لګونه چکن چنه نو هغه شامل کړي نو بیا ورته مرخ چنه چې نه هغه ویل شي نو لہذا دا به تاسو باندې بیا خوم لګي او تاسو به یقینا چنه نو هغه خون چنه نو هغه هم درکې او کچري پسېری کې سحر ټیم کې تاسو دا اوخره نو تاسو خو بیا نورم دا زیات خلګي نو لہذا سری ټیم کې دا تاسو استعمالول شي او تاسو د دین خوندونه چې دین واغه غستل شي او تاسو ته یقینا چې دین واغه ډیر زیات خلګي خا زمونږ پروګرام مرستيال ورسره ورسره میچلز فوډ چې دین واغه زمونږ مرستيال دي او د میچلز فوډ وینا دادا چې کتا سو خپل خوراکونو ته یو بهترین او خټچ ورکول غواړم تاسو د میچل سے کم پروڈکٹ دی پاہے کہ مختلف قسم ساسز دی اما د میچلز ٹومیٹو کیچپ ډیر زیات پخته چې کم ډیر زیات مزیدار او ډیر زیات خچ دین او اغه دی نو میچلز چې دین او اغه کې خادا پیاز وګوره چې دا لګوندی لکه کچا پند دی ختم شو اغه چې کم اغه سمون ته پکاري کنه اغه ډیر سر سر پیاز اغه سیدانه دی دا لګوندی کم سر پیاز چې دین او اغه دی مونږ پدې کې دا سکو اوس په دې سټیج باندې مونږ په دې کې څه شاملو مونږ په دې کې شاملو لکه شان دي اوګا اوګا چې دینو اوګا په دې کې لکه کوم شامل کو او بیا دغه نه پس مونږ چې کله دا اوګا په دې کې شامل کو نو دا بل کوم په دې کې سره کو حیا ساته چې اوګا دومره زیات مونږ په دې کې چولې صرف یو وړه چمچ یو وړه چمچ اوګا چې دینو هغه مونږ په دې کې واچولا او دا به خطر کې سره چې کله په دې کې سره شي نه نه پس مونږ په دې کې بیا اسکو بیا مونږ په دې کې مسالې چې نو هغه هم شامل وو د مسالو سره سره چې نو مونږ په دې کې بیا د ټماټرو پیسټ چې نو هغه چو چونکی زمونږ پروګرام کوئیک ریسیپی باندې دی او زر هغه ریسیپی چې زر زر جوړیږي پاغه باندې مونږ پروګرام کوو نو لہذا ما اکثر کوشش کړی چې لکه چنې ما اوس دمخ کې نه شولې دي دغه سره سره چې دی ټماټرو نو ما پیسټ جوړ کړی دی چې زوی مجي چې ریسیپی چې نو هغه لگا زر جوړ شي نو بیا دا سې کوئیک ریسیپی دا او هغه زر جوړې دوه والا دا نو ځکه کاروم بیا زر شي خو دا سدا چې نیم کار مونږه مخ کې نه کړې نه غي نه پس لکه بیا دا کار دا سې کیږي نو دا چې نو دا سې وشو جی دین پس مونږه بس کو دین پس په مونږه دا کو جی چې مونږه په دې کې اوس دا اوګه خوشبوې ماتره تل شروع شو مسالو کې ماته استو ویلې چې ما سره مسالو کې دیسی ما سره مسالو کې یو خو ثابت چې کم شینی لاچی دی اغا ثابت گرم الایچی دنیا پاوډر سور مرچکه اور سره کور کمن دا ټوټل مسالې دي چې غزه پدې کې شاملو ما او به د دې نه پس چې نو دا بل غوندې غزه پدې کې دا سورواله بیا د دې سره سره ټوماټو پیسټ چې کم ما مخ کې نه جوړ کړو اغا او د دې سره اور ما پدې باندې به هیڅ نه نو اغا کو کم او دا هم زیدار مساله
د دیشوا تیار ٹھیک شو جی ہاں بیا د دین پس اوس مسالہ خو تیار شولا او دالا تیاری گی د دی سرا سرا چی مسالہ تیاری گی زب پدی سکو مجی چی زب پدی کی چنی چنی نو اغم شامل کم او چنی چنی نو اغب ور سرا ور سرا پدی کی پخی گی چنی یاد ساتے چی مخ کے نما ایشولی وی اغا مخ کے نما پدی کے لگوں نے مالگا مچولی وا نو مال لہذا پدی سٹیج وانی پدی کی مالگا لانے دا چولی کز فرض کا شامل ہو مم زب پدی کی لگ شان دے مالگا چ دینو اغا با چوما ڈیرا نا ہا پدی کی یاد ساتے چ پدی سٹیج واندی لگ کوکنگ ما آئل مخ کے نا چولی وو خو اس خفرائی کولو دا پارا پدی کی مزید تقریبا دا سی دری نسلو ٹیبل سپون کوکنگ آئل چ دینو ما نور با چو او دا غیس سبج دادا چ دا اس پدی کی خطری کے سر فرائی کول دی لکا اغا فرائی چنی چ ورتوی کنا بازار کے بتا سو خوڑلی اغا دا سی فرائی نہیں چ اغا بس پدی کی اسے ورتا فرائی نو مرکڑے اغوی خطری کے سر اغا فرائی کڑی وی او خو مزیدارا مسالہ چ دین اوچا اوچا ڈرائی ڈرائینس چ دین اغا تاسو بیا فیل کیگی او دا سی چ دین اغای ٹھیک دا خدا بمونگا پدی کی لک خطری کے سر پخو او پخولو نپس پدی کی با مونگا شنا مرچکی شنا دنیا یا دستا سو کنی خوخا نو استاسو خپل مردیا کسوری میتی تاسو لکونے پدی کی چول شے اغم خدا نو دا با پدی کی اس لکا مونگا سا ٹائم با پارا فرائی کو سمرا ٹائم با فرائی کو دا زتا سو یم جی دا بس سمرا پوری دا دی مسالہ چی دینو آغا او چا شیوی نی نو ترغی پوری دا دی فرائنگ ٹائم چی دینو آغا بایی او دمرا ٹائم چی دینو آغا با مونگا دیتا ورکووم ہا اس پدی سٹیج باندی سا پدی سٹیج باندی دا دی چی مونگا با دا دی دا پارا لگا گونی شنا دنیا چی دی آغا با کٹ کو او شنا دنیا بچ دی نو خن رے نرے چوپ آغا او دا غی سرا سرا یاد ساتے چی شنی دنیا سرا سرا پدی کتا سو شنا مرچکی بغیر دا دینا سرکے او پدی دا پاسا واچھوے او لگونه چار کې غوغه بازار کې کوم غډا بو کې چې ملاوي کې کنه فرای چولې نو هغه څه به تاسو بیا فیل راځي خدا هغه نه دی هغه چپر چولې ورته ویل شي هغه تور تور رنگ پاهي کې لگونه راځي او دغه یو مخصوص قسم ذائقه چې دینو هغه په دې کې تاسو به د الایچی خوند راځي قاضی دی کې لکه فرای چنو خبره ما تاسو ته کوله نو تاسو داسې دا لگونه مې د کولم شه پارام رام سرا او خط طریقے سره دا وګوره چې دیتا واقعي ده چې فرای چنه چنه نو غویل شي زه اوس لکه اور مالکونه کم کو وجه دادا چې بیا بدا بالکل هغه اوچ شان دي نه دا بیا هغه شي نو لکه د فرای چنو مطلب دا هرگز نه دي چې هغه دی تاسو بالکل اوچ کې او هغه دی بالکل اچھی پر چولے چے ورتا ویلے شی اگے او بیل سیز دے کاغذ لگونی اوچے اوچے لگی نو خیر دس خبر اچ دینو اگا نے داغا خ لگی زکا چے دے خوندو مغا سے راضی ہو کا فرض کا مونگا داسی فرائی چولے جوڑو او پدی کی مونگا دا چ دینو لکا واچو او دا بیا بالکل ڈرائی چ دینو اگا کو نو اگا سے خوند بچ دینو بیا نہ راضی نو لہذا دا لگونی تا صبح دسے مسالہ بہ پدی کے ساتو زکا چے دا چولے مسالے چ دینو اگا دی دا گورے سمرا مزیدار او سمرا خطری کے سرا چنے نو دا جوڑے شولے خا دا دین پس پا منگا سکو دا دین پس پا چنے نو منگا دیتا مزید لگونے ٹائم یو منٹ نیم ورکو بے دین پس پا دا دنیا چنے نو دا بورتا دیتا آگا برا چاولو دا پارا کٹ کو تکا چھ پا آل ریڈی منگا پا دیکے دا شاملا کرلا خوز دا دی دا پارا لکا لگونے ضرورت چھتا چھے دا مونږه برنه پدې باندې چې واچو هميشه پاکستانی چې سمرم خوراکونه دي زما پدې کې خدای شته چې هر سیز ملک زما ډېر وخت خو پاکستانی خوراک کې زوې مې چې شین مرچ کې وشنه دنیا تر سو پورتا سو نه اچولې ناغه بیا خنه لګي ها زما سره سټوډیو کې نن چې دی نن سوق تینن مونږ ته هلپ اوټ کوي شکیل را ته هلپ اوټ کوي بیا د هغه سره سره چې دی نو شهباز بھائی دی شہباز بھائی ہمیشہ چکلم کار کے ڈیر زیاد خراتہ لگی مدثر دے آغم زما کشر دمونگا بابار آؤ ڈور تتلو بل زما کشر چی دینو آغا سدا بہار دے او بیا گئی سرا سرا چی دینو روف بھائی چی دینو آغم دی روف بھائی کنا زغلط نو فواد روف بھائی چی دینو آغوی دی داو گوری دا بالکل مسالہ تیار شولا او خوش ہولا جی اس پدا سکو جی چی چولا بز بند نکما او دی دا پارا بھائی او دا واخلم داو گور دا با واخلم جی پلیٹ پلیٹ نا پلیٹ سرا سرا دا باؤل زکه چې دې کې بنامونګا چوک نه او دا به پدې کې ز شامل کوم جی دا وګوره چې فرای چنې چې دینو هغه سمره مزیدار او سمره خې دی هغه خلک چې لکه زوري نه چې مونږ د رمضان کې هر وخت دا څورت وای چکن او غوخه او بیا مې چې دینو دا دی وکړه غټه غوخه نه رې غوخه فداس زونه دی
کتا سو گورے پدی کی کددی نیوٹریشس ویلیو بارا کی خبر چرتو کو سمرا زیات دا تا سمرا د صحت د پار سمرا بہترین دی چنے چی دی نو لہذا تاسو مختلف قسم سزونه ٹرائی کوے او مختلف طریقو سرا نو تاسو به یقینا چنه نو غب خوم لگی او خوان چنه نو غب هم در کئ زمونږ د پروگرام وخت چنه نو اغم ختم شو او زمونږ مزیدار غونه خې چنه چنه نو اغم تیار شولې چې کم ډیر زیات خې او خوان د ورې چنه نو اغه دی دې سرا سرا مونږ په دې باندې لګونه دنیا چنه نو اچولا او دا بیا فائنل دا بالکل هرې برې چنې چنې نو غښولې ان شاء الله که ژوند وفاو کا تصرف بیا ملاقات کې خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل دواګانو خپل خبر خپل محفل نو کوم غیا ساتي پاکستان زنده باد الله